د علماو نه خواهش کوم چې د دوی په لاس کې توره ده، هغه دین ده. د افغانستان ټول خلک په اسلام په دین معتقد دي. له دې امانت سره باید سم سلوک وکړي. دا امانت باید همغسې چې د سولې په خیر ده، د اسلام په خیر ده، د خلکو د وحدت په خیر ده، هغسې وچلوي. تاسې که اوس یوه کلمه ووایي ټول در سره تکراروي، معنا یې دا ده چې دوی معتقد خلک دي په دین باندې او ملایان په دوی تاثیر لري. خو یو شی ده، هغه دا ده چې هغه وایي چې کفر از کعبه برخیزد، کجا ماند مسلمانی؟ زموږ ځینې علما دغه فاندامنتالیزم ته شرعي بنیاد ورکوي، مشروعیت ورکوي. چې زه امیدواره یم چې صالح علما، ښه علما چې کم نه دي او اکثریت د جامعې جوړوي، دوی سکوت خوشي کړي او دوی یو مخامخ مشخصې جګړې ته راووځي چې هغه هم د دین دفاع ده، هم د وحدت دفاع ده، هم د وطن دفاع ده.